عبد الغفار خان د شلمې پیړۍ ستر مبارز او د عدم تشدد د فلسفي علمبردار سیاسي شخصیت دی چې د خلکو لخوا په څو ستاینومونو له فخري افغان، پاچا خان او سرحدي ګاندي باندې یاد شوی او ستایل شوی دی. نوموړی په 1390 میلادي کال د پېښور د اشنغر د سیمې د پښتنو خانانو په یوه مشهوره کورنۍ کې وزېږېد. د کورنۍ د اقتصادي پلوه سوکاله او د زیاتو ځمکو او جایداد څښتنه وه. د لومړنۍ زده کړې د کلي په ښوونځي کې پیل کړې، بیا د علیګړ دارالعلوم ته د لوړو زده کړو لپاره لاړ. هلته د زده کړو تر څنګ ورته سیاسي فکر پیدا شو. وروسته خپلې سیمې ته راغی او عامو خلکو، بزګرانو، کسبګرو او بېوزلانو ته یې توجه زیاته شوه او له دیني علماو او سیاسي څیرو سره یې ناسته پاسته پیدا شوه. په 1919 میلادي کال د افغانستان تر استقلال وروسته کابل ته هم راغی، خو څنګه چې له کابل څخه لاړ د ازادۍ یوه لویه انګیزه یې له ځانه سره یوړه. هماغه و چې په 1928 میلادي کال کې د انجمن اصلاح افاغنه په نوم یوه ټولنه د خلکو د یووالي، د ناسمو او مضرو رواجونو د ورک کولو او د یو سالم سیاسي شعور د ویښولو په موخه جوړه کړه او د عدم تشدد په اساس سیاسي او اجتماعي فعالیت پیل کړ. پاچا خان د عمل او نظر خاوند و. په خپله سیمه کې د دیني او عصري زده کړو لپاره د خلکو د ذهنیتونو په جوړولو کې رغنده ونډه واخیسته او د خپلې ټولنې لخوا یې د پښتون په نامه د یوې اونیزې خپرېدل هم پیل کړل. په دې توګه زیات عالمان او د نظر خاوندان خلک په ځان راټول کړل او په بې شمېرو هڅو سره یې د انجمن اصلاح افاغنه ټولنه د خدای خدمتګارانو په نوم په یو فعال حزب بدله کړه. ده به ویل د خدای د مخلوق خدمت د خدای خدمت دی. په دې ډول کور په کور او کلی په کلی وګرځېد او خلک یې د ناپوهۍ او انګریز پر وړاندې مبارزې ته وهڅول. دی که څه هم له اصله یو خان و، خو دومره سادګي او متانت ورسره و چې د خپلو مبارزاتو په لړ کې به اکثره په پښو ګرځېده او د نورو عادي خلکو په شان به یې ساده جامې او خواړه د ځان لپاره غوره بلل. په دې ترتیب ده د حزب د فعالیت او مقبولیت ساحه ورځ تر بلې پراخېده. همدا لامل شو چې د برتانوي هند د ادارې لخوا د خدایي خدمتګارانو ځینې مشران په یوه او بله بهانه زندانونو ته واچول شول، چې په دې لړ کې په خپله خان عبدالغفار خان هم په 1930 میلادي کال د ګجرات په زندان کې بندي شو. خو کله چې له زندانه آزاد شو، د انګریزانو په وړاندې د خدایي خدمتګارانو ګوند د هند له ملي کانګرس سره متحد کړ او تر دې وروسته خان د خدایي خدمتګارانو د مؤسس او لارښود په توګه د مهاتما ګاندي، جواهر لال نهرو او مولانا ابوالکلام آزاد په شان شخصیتونو سره یو ځای د ټول هند د ازادۍ لپاره د مبارزاتو په لومړي صف کې ودرید. هغه مهال چې د هند ازادي واخیستل شو او د انګریز د پاتې نقشو او توطیو په رڼا کې د لوی هند ویش او د هند او پاکستان د دوو حکومتونو د جوړېدو پر وخت د پښتونخوا په صوبې باندې یو جعلي غیر ولسواک ریفرنډم وتپل شو. د صوبې تر نیمایي زیاتو خلکو او خدایي خدمتګارانو حزب ورسره مقاطعه یا بایکاټ اعلان کړ. د همدغه مصنوعي ریفرنډم له مخې د انګریزانو حکومت د پښتونخوا صوبه هم په پاکستان پورې وتړله او د پاکستان هماغه حکومت خان عبدالغفار خان او په زرګونه خدایي خدمتګاران بندیان کړل او حزب غیر قانوني اعلان کړ. خو له خوشي کېدو وروسته خان او ملګرو یې له خپل مراد څخه لاس وانخیست. په 1955 میلادي کال یې نېشنل عوامي ګوند جوړ کړ، مګر هغه سې پایله یې ورنه کړه لکه څنګه چې د دوی لوی ارمان و. عبدالغفار خان د ازادۍ او اجتماعي عدالت تامین په خاطر د انګریز او پاکستان په زندانونو کې د خپل ژوند کابو 15 کاله تیر کړي و. همدا لامل و چې سخت ناروغه شو او د علاج لپاره لندن، بیا له هغه ځایه مصر او بیا افغانستان ته راغی. په مستقیمه توګه افغانستان ته د راتګ لپاره هم د پاکستان حکومت ویزه نه ورکوله. نوموړی پرله پسې 8 کاله په افغانستان کې و. وروسته پېښور ته لاړ. د جنرال ضیاءالحق په دور کې سختې ورځې تیرولې. څو یو ځل بیا ورباندې د ناروغۍ څپه راغله او د 6 میاشتو د کوما حالت د ورپېښېدلو او د مغزو د فلجېدو وروسته په 1989 میلادي کال د 99 کالو په عمر د پېښور د لیډي ریډینګ په روغتون کې وفات شو او جنازه یې له وصیت سره سم د ننګرهار په مرکز جلال آباد ښار کې په ډیر درناوي خاورو ته وسپارل شوه. عبدالغفار خان نه یوازې په پښتني ټولنه کې د پوهې او مبارزې لپاره هڅې کړي، بلکې د هند، پاکستان او بنګلادیش له وګړو سره هم خپل انساني غږ اوچت کړی. همدا سبب دی چې د دغو هیوادونو خلک ورته ځانګړی احترام لري او همدا وجه وه چې د هند د لومړي خپلواک حکومت له رامنځته کېدو سره د ولسمشرۍ د څوکۍ غوښتنلیک ورلېږل شوی و. د یادولو وړ ده چې عبدالغفار خان په 1944 میلادي کال د نوبل د نړیوالې جایزې لپاره د سولې د مبارزې په لړ کې ونومول شو، خو د وخت د سیاست له کبله یې مخه ډپ شوه.
خان ته د هند حکومت لخوا د بهارت رتنا چې تر ټولو لویه ملي جایزه ده ورکړل شوه. همدارنګه د جواهر لال نهرو ملي جایزه یې په برخه شوې. د افغانستان د پخواني پاشا غازی امان الله خان له ورته د ویاړ لقب ورکړل شوی او د راوروسته لومړني جمهور رئیس داود خان لخوا ورته د افغانانو د ملي مبارز او مفکر جایزه ورکړل شوې ده.